بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما نوم محمد عدنان خان دی او تاسو زما یوټیوب چینل ګورئ ایکسپلور د ورلد اف کیمستري. نننی چې کوم ویډیو لیکچر دی په دې کې به موږ پریپریشن اف الکینز په دې باندې بحث کوو. د سیکنډ ایئر په هایدروکاربن چپټر کې پریپریشن اف الکینز کې دوه ریاکشن ورغلي. اولنی چې کوم ریاکشن دی هغه زموږ سره ډیهایډریشن اف الکوهل او دویم نمبر زموږ سره دی ډیهایډروهالوجینیشن اف الکایل هالایډ. څوک دی؟ اف الکایل هالایډ. ٹھیک شو؟ دا زموږ سره دویم نمبر ریاکشن دی. اول ته ډسکس کوو ډیهایډریشن اف الکوهل. په ساينس کې، په کیمستري کې، په بایو کې، په فزکس کې چې په کوم ځای کې ډي ورډ راغی د ډي مقصد بسوي ابسنټ یا ریموول. سو مقصد یې سره ریموول وباسل یا ریمو سمپل ریمو ویستلو ته وایي ریمو. هایډریشن چې کله راشي نو هایډریشن د څه لپاره یوز کیږي؟ هایډریشن ول یوز کیږي د واټر لپاره. د چا لپاره یوز کیږي؟ د واټر لپاره، د H2O لپاره. ٹھیک شو؟ اف الکوهل مقصد څه دی؟ د دې ډیفینیشن څنګه دی؟ اوس ګوره لفظي په مقصد باندې تاسو پوه شئ چې د دې مقصد دی ریموول او د هایډریشن مقصد دی واټر، یعنی ریموول اف واټر. د ریموول اف واټر H2O from alcohol is called dehydration of alcohol. مقصد د دې دا دی چې موږ ډیهایډریشن کوو، موږ واټر ریموف کوو، خو دا واټر د چا نه ریموف کوو؟ د الکوهل نه. ځکه د ډیهایډریشن اف الکوهل. اگزامپل ته راځئ تاسو پوه کو. اگزامپل زموږ سره دا دی چې دا زموږ سره CH3 دی، دا کاربن دی، درې وته هایدروجن اټیچ. څو ته هایدروجن اټیچ ګورئ؟ درې وته هایدروجن اټیچ. او دا بل کاربن چې کوم دی دوه هایدروجن اټیچ دي او یو ورته څه اټیچ دی؟ دا کاربن او کاربن په منځ کې سنگل بانډ دی، یو ورته OH اټیچ دی. in the presence of څومره 170 ډیګري سنټیګریډ، یعنی دومره ټمپریچر دومره هیټ به ولا ورکو او H2SO4 دا اسید به موږ هم یوز کوو. چې کله موږ څه چل وکړو د ایډجسنټ کاربن نه ګورئ، دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ. که فرض کا چین لانګ و د دوه نه پکې کاربن څه وو، نو چې کله تاسو د واټر ریموول کوئ نو څه به کوئ؟ د یو سایډ نه به څه ریموف کوئ؟ د یو کاربن نه به هایدروجن ریموف کوئ او د بل کاربن نه به OH ریموف کوئ، یعنی دلته ریموول اف واټر. چې ریموول اف واټر وشو، دا پوینټ ذهن کې نوٹ کوئ. چې ریموول اف واټر وشو نو دلته زمون سره داسې فری الکترون پاتې شو. دا فری الکترون پاتې شو ځکه چې دا بانډ خو ریلیز شو، دا بانډ خو داسې ختم شو. ٹھیک شو؟ چې دا بانډ کله ختم شي دا الکترون په خپل منځ کې به بانډ جوړ کړي او څه ته به کنورټ شي؟ ډبل بانډز ته به کنورټ شي. نو دا زمون سره څه؟ دا زمون سره واټر ریموو شو او دا زمون سره سره لکه دا تاسو داسې لیکلی شي CH2 ډبل بانډ CH2 تاسو داسې لیکلی، کاربن دی دوه هایدروجن دی، نو CH2 شو په منځ کې ډبل بانډ دی او د بل کاربن ته هم دوه هایدروجن اټیچ دي. دا زمون سره څوک دی؟ دا زمون سره الکین دی. په الکین کې څوک دی؟ ایتین دی. څوک دی؟ ایتین دی. دې ته الکین هم ویلی شي. ٹھیک شو؟ الکین الکایلین ورته ویلی شي. ٹھیک شو؟ خو دا پریپریشن اف الکین موږ کوو نو ځکه دلته زمون سره د الکین پروډکشن وشو ترو د چا په ذریعه باندې ډیهایډریشن اف الکوهل. موږ د الکوهل نه ډیهایډریشن وکړو. چې کله په انډسټریل ډیهایډریشن کې، په انډسټری کې ډیهایډریشن پروسس کې، نو الته څنګه د ډیهایډریشن پروسس څنګه کوي؟ الته دا چلو کې چې پاس کی الکوهل څه کی پاس کی، د چا نه پاس کی Al2O3 الومینا، د دې نه څه الومینیم اکساید چې کوم دی د دې نه څه کی، د دې نه پاس کی. پس باندې 400 ډیګري سنټیګریډ مینز دومره هیټ دومره ټمپریچر بولا هم ورکوي. نو الته چې دا کم ډیهایډریشن کوي، الته چې څه کوي په انډسټری کې چې کم ډیهایډریشن کوي نو هغه په دې طریقه باندې کوي. یعنی زموږ سره چې کم الومینیم کم اکساید دی، دا د دې الومینیم اکساید نه الکوهل پاس کی په 100 ډیګري سنټیګریډ باندې، په 400 ډیګري سنټیګریډ باندې، نو الته زموږ سره ډیهایډریشن په دې طریقه باندې کیږي. او دلته موږ ډیهایډریشن صحیح اسانه طریقه موږ داسې ویلا چې 170 ډیګري سنټیګریډ به ورکو، دومره هیټ به ورکو او د دې سره به H2SO4 وي. نو د یو سایډ نه به هایدروجن ریموف کی، د بل سایډ نه به H ریموف کی، مینز واټر ریموول به کیږي
او دغه چې را کم سنگل بانډ دا به کنورټ کیږي ډبل بانډ ته مینز د الکین فارمیشن. دویم نمبر زموږ سره دی ډیهایډروهالوجینیشن اف الکایل هالایډ. ګوره الکایل هالایډ څه ته وایي؟ اول الکایل هالایډ ګوره اول داسې چلو کو د دې ورډ مینینګ باندې ځان پوهوي. اګین دلته د دې ډي مقصد دی ریموول. څه مقصد دی؟ ریموول، وباسل، ریمو، ایمیټ کول، لوز کول. هایډرو مقصد څه دی؟ ګوره الته هایډریشن دی، دلته هایډرو دی. دلته د هایډرو مقصد دی هایډروجن. څه مقصد دی؟ اسې نه چې واټر ونه وایي. دلته هایډرو مقصد څه دی؟ هایډروجن. او د هالوجینیشن هالوجن څه مقصد دی؟ هالوجن. مقصد څوک دی؟ فلورین، کلورین، برومین، آیوډین ته موږ څه وایو؟ هالوجن وایو. چې کله موږ ریموف کو، څوک ریموف کو؟ هایډروجن. او په دې هالوجن کې که هر یو موږ ریموف د چا نه؟ فرام الکایل هالایډ نه. د الکایل هالایډ څوک دی؟ الکایل هالایډ ته ګورئ دی هو فار ایگزامپل دا زموږ سره سره CH4 د دې CH4 نه زه څه ریموف کوم؟ د دې CH4 نه ما یو هایډروجن ریموف کو او د دې هایډروجن لکه فار ایگزامپل د دې نه چې ما هایډروجن ریموف کو نو دا زموږ سره سره دا زموږ سره الکین دی. ټیک شو؟ دا زموږ سره سره الکین دی. چې کله تاسو د الکین نه یو هایډروجن ریموف کوئ څه به ورته وایي؟ الکایل به ورته وایي. او د دغه هایډروجن په ځای ورته هالوجن اټی شو نو دې ته به موږ څه وایو؟ دې ته به موږ الکایل هالایډ وایو. بیا دا نه دی په دې کې ډېر زیات ممبر دي او یا ورته څه وایي؟ میتایل کلورایډ ورته هم ویلی شي. دا یو سپیسیفیک نیم دی. ټیک شو؟ یا فار ایگزامپل دا زموږ سره C2H6 دی. د دې نه موږ څه چلو کو؟ د دې نه موږ یو هایډروجن ریموف کو. څه ریموف کو؟ یو هایډروجن ته ما ریموف. چې یو هایډروجن ته ما ریموف کو دا پوینټ یا ساته ان د پریزنس اف الټرا وایلیټ ریډیشن. ان د پریزنس اف الټرا وایلیټ ریډیشن د دې په موجودګۍ کې دا ریاکشن کی. فار ایگزامپل د دې نه ما یو هایډروجن ریموف کو نو C2H6 ته نو H5 بشي. دا زموږ سره څوک دی؟ دا زموږ سره الکین دی. څوک دی؟ الکین دی. په دې الکین کې چې د اخره کې دا ANE دی دا به بدل شي په څه باندې؟ په YL باندې. نو الکین الک به ولیکئ او دا ANE به لرې کوي دا به په YL باندې څه شي چینج شي. نو د الکین نه به الکایل شو. ولې موږ ته یو هایډروجن چې کوم هایډروجن ریموف شو د دغه په ځای باندې ورته کلورین اډی شو یا برومین اډی شو یا د آیوډین اډی شو یا د فلورین اډی شو. اني ون هر یو اډی کې دی دغه کې باندې تاسو برومین، آیوډین یا فلورین اډی کولای شي. ٹھیک شو؟ د دې سره سره کوم هایډروجن چې ریموف شو هغه د کلورین سره ملاو شو نو HCl فارمیشن او شو یا د فلورین سره ملاو شو د HF فارمیشن او شو یا د آیوډین سره ملاو شو د HI فارمیشن او شو. نو دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ اوس الکایل او دا پکې هالوجن اني ون هالوجن اټیچ دی نو الکایل هالایډ وته. هالوجن څه ته وایي؟ فلورین چې کوم فیملی دی د هالوجن وي. ولې وته هالوجن وي؟ دا یو گریک ورډ دی. د دې گریک ورډ د هالوجن مقصد په گریک کې سره سال فارمر ځکه وته هالوجن نوم دلته ویل کېږي. چې کله د میټل سره ریاکشن کوي دا به د مالګې فارمیشن کوي، مالګه به جوړوي نو ځکه وته سال څه وایي؟ سال فارمر وته هالوجن. د ریموول اف هایډروجن چې کله موږ هایډروجن ریموف کو ان هالوجن فرام الکایل هالایډ ورا موږ ریموف کو هالوجن او بل د دې هالوجن سره سره س ریموف کو هایډروجن او هالوجن دواړه کمباین ریموف کو د دې ته موږ څه وایو؟ الکایل هالایډ وایو. ارکاد د دې ته موږ څه وایو؟ سوري ارکاد ډیهایډروهالوجینیشن اف الکایل هالایډ. ٹھیک شو؟ الکایل هالایډ ډیفینیشن هم دته کو او ډیهایډروهالوجینیشن په دې په مقصد مې هم پوهه کړی. خو امپورټنت خبره ده نه چې دلته کوم سولوشن استعماليږي دغه به الکوهولیک سولوشن وي. سموي؟ الکوهولیک سولوشن means alcohol به پکې یوز کی او د دې الکوهول سره سره 60 ډیګري سنټیګریډ دا به هم سوي ریکوایر وي. سبوي ریکوایر. امپورټنت خبره دلته دا نه چې د یو سایډ نه به H ریموف کی د بل سایډ نه به BR ریموف کی. داسې باندې کیږي چې BR بم د دې نه ریموف کی، H بم د دې نه ریموف کی. داسې بم نه کیږي چې BR د دې څخه نه ریموف شي، H هغه بل یو ریموف شو. نه دا کم چې یو بل ته مخامخ دي دا دوانه به شي ریموف بشي. او دلته زمون سره H ته او بلته زمون سره KOH ته نه KOH به داسې سپلیټ شي. دلته رقم H چې کوم نه دا H چې کوم پروډوس شو دغه H او OH به ملاو شي سب جوړ کی د واټر مالیکول فارمیشن وکي. K پوتاشیم پاتې شو او برومین پاتې شو نو دغه برومین او پلس سب ملاو شي پوتاشیم به ملاو شي او KBr فارمیشن وکي. چې KBr فارمیشن وکړو دلته خو CH2 یو کاربن داري
دوه هایدروجن لري یو کاربن داري دوه هایدروجن لري دا پاتې شو نو د دې ځکه کې چې دا کم بانډ داسې بریک شو او دا فری الکترون پاتې شو دغه فری الکترون به داسې په خپل منځ کې بانډ جوړ کی او څوک به جوړ شي الکین به جوړ شي څوک به جوړ شي الکین په الکین کې دا څوک دی دا 18 دی اصل کې موږ د چا پریپریشن کوو موږ د الکین پریپریشن کوو نو موږ دلته د الکین پریپریشن وکړو د دوه ریاکشن په ذریعہ باندې یو ډیهایډریشن اف الکوهول بل ډیهایډروهالوجینیشن اف الکایل هالایډ څنګه چې په دې ځکه کې موږ واټر ریموف کوو د یو سایډ نه ایچ د بل سایډ نه او ایچ ریموف کې سیم ټو سیم ریاکشن چې کوم سایډ نه دی بي ار ریموف کوو د بل سایډ نه بیا ایچ ریموف کې داسې باندې کې چې دوانه چې کوم اټمونه دي یا ګروپ سی اپ اټم دي دا به یو سایډ نه ریموف کې دا باندې کې ځکه چې بیا دلته د الکین فارمیشن نه کیږي دا زموږ سره سو پریپریشن اف الکینز